چې ستاسو د زړه دنیا دې بدل شي. مولانا روم وای وای د انسان په دې بدن په دې سره باندې یو طرف ته د نفس جګړه ده او بل طرف ته د روح جګړه ده. دا نفس او دا روح دواړه تصادم کی دي، ځکه دا نه قلب چې دی نو دا یو دار الخلافه دی او په دې دار الخلافه باندې دا دو قوتونه په تصادم کی دي. نو چې د چات باندې د نفس غلبه شي، قوت بهیمی په د باندې حکمران شي، نو د زړه قبضه دلته راشي. او چې کم باندې د قوت ملکی غلبه راشي، نو هلته د باندې د روح غلبه شي، نو دلته په زړه باندې دغه حکمرانی شروع شي. او دا عقل غریب دی، دا غریب خود وخت شیخ رشید دی، پیګې پیګه نشلی دی. د هر حکومت چې واخلې کنه جی تابعدار، کدا عقل حکمرانی راشي پدې زړه باندې د روح حکمرانی راشي. صاحب دې دا غ ترجمانو ګرځي څومره ګورې نه د اهل الله ته څومره خسته مشورې ورکي. هو کدا قوت بهیمی راشي نو دې فساق و فجارو ته د عقل بیا څنګه مشورې ورکي د بې دینای. نو پدې روح باندې د قلب باندې چې کله قبضه راځي د دې روح دې دپاره د دې روح صفائی کوي. او بیا سلسلې د بیعت څومره چې واخلي ډېر لوی عقیدت ورسره، زما خو ذاتي طور سره ډېر عقیدت دی ورسره، ځکه د زړه دنیا په دې سره صفا کیږي. خو چونکې زما تعلق د نقشبندیې سلسلې سره دی، نو زه د نقشبندیې د سلسلې په حوالې سره وایم. نورې مجدد الفسانی صاحب وایي دا نورې سلسلې چې واخلي دوی په نفس باندې محنت وکړي، نو دا نفس مغلوب کی. نو چې مغلوب کی نو دارالخلافه خالی شي، هلته روح راشي قبضه وکړي. او زما دا نقشبندی سلسلې والوي نه ډومبه محنت په دې روح کا، دا روح مضبوط کا، مضبوط کا په اورادو سره، په اذکارو سره، په عبادتو سره، په اخلاقیاتو سره. دې چې مضبوط کې او د ته قوت او طاقت ورکې، نو د ده حکمرانی چې راشي نو نفس هلته ګوربه مسکین شي او طرف ته کینی وي. د وجه زما دې سلسله کې د نقشبندی کې ړومبه سبق موږ د لطیفې د قلب ورکي. او لطیف د قلب چې والی دا قلب عرش الرحمن دی، نو د ړومبي سر باندې شیخ لګي دي مرید ته وایي الله الله کوه او په دې زړه باندې توجه ساته، نو دې سره هغه ټول د دنیا محبتونه لاړ شي ختم شي او یو د خدای محبت په دې زړه کې راشي. وایي د وجه نه دغه وایي رحمان بابا چې په یو قدم تر عرشه پورې رسي، ما لیدلی دی رفتار د درویشانو. دا نه چې د الله اکبر وي دې بر عرش ته رانه لاړو. خوړو ما خپل سوچ دا دی چې دای د نقشبندی سلسلې باره کې ویل دي، ځکه په ړومبه رز باندې شیخ چې مورید ته سبق ورکوي وایي بچی په قلب باندې توجه ساته، الله الله کوه چې د روح غلبه راشي. نو دی په ړومبي رز باندې د عرش الرحمن ته ورسوي، وایي ړومبي قدم باندې. نو چې زړه کې د الله حکمرانی راشي، د روح حکمرانی راشي، نو د ده د خولې نه څه وخیږي؟ سبحان الله سبحان الله. نو دا هغه مینه ده چې د دې طرف نه شروع شلله، نو هغه طرف نه هم مینه وه، دې طرف نه احساس پیدا شو. نو چې دواړه شللې نو خدای ته دا کلمه ډیر محبوب دی. ولې؟ ځکه حبیب تانی لرحمان، ځکه چې دا د زړه د هغه مینې اظهار ذریعه وګرځېدلې. او مینه بیا سړي ته ګران سیز اسانه وي. مینه کې ګران نه وي، مینه کې مسافتونه نه وي، مینه کې مشکلات نه وي. نو دې وجې نه دویم صفت راغې، خفیفتان علی اللسان. دا د مینې اثر دی صوفیاوي، دا د مینې اثر دی چې دې مینې په دې جملې کې دومره اسانی پیدا کړه چې محب دپاره د محبوب نوم اغستل هغه خواږه پې لګي. دې وجې نه خفت راغې وي، ځکه مینه تاسو ته داسې شی دی چې دا بیا سړي ته اسانی راولي. وایي جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں. ځکه چې خامخا د دین په لاره کې چې درد میلاو شي الی خوند پیدا شي. خدا زړونه بعضو ته خدای نصیب کوي. وہی محبت کے لیے کچھ خاص دل مخصوص ہوتے ہیں، یہ وہ نغمہ ہے جو ہر ساز پہ گایا نہیں جاتا. نوڑمبے وی حبیبتان علی الرحمن، دویم وی خفیفتان علی اللسان، دریم وی ثقیلتان فی المیزان. ځکه د مینې زور ډیر زیاتی بیا نو ډیر دروند وي، نو ځکه وی ثقیلتان فی المیزان. نو دا درې واړه صفتونه
پکمو کلماتو کی راغلی تاسو یو مو ایز بہ مو وے ما سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم دغه پیغام تاسو ته ملاو شو د ټولو عوامو ته زما د زړه نه دعا ده الله دې تاسو ټولو ته او ما موږ ټولو اصلاح نصیب کی او دا طلبه مخکې ته میدان ته روان دي خدای دې دې ته ترجمه بهتر مواقع نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.